دلته برسلانه خوړه کړې وه دلته نه رسېدو. بچہ حسیب اللہ موجود نہیں ہے. خولې راله کلکه بنده کړ. ما لوگ ډېر آواز کړ چا نه اورېدو. آپ بچے کی تلاش نہ کریں بلکہ ہمارے ساتھ بات کریں اور ہمیں 30 لاکھ روپے دیں تاکہ ہم آپ کو بچہ واپس کریں. پیش امام کے پیچھے آپ نے باجماعت نماز بھی ادا کی. ان کا بچہ اغوا کر کے ان سے مزید رقم لے کے اپنی جو ہے نا وہ قرض وہ ختم کرتا. کیر به سره او نشه کې پکې چولې وي. 100% دا مطمئن شوم چې بس سړی خو من نه تلې اس میں پکڑا بھی جا سکتا ہوں اور کچھ اور بھی مسحب ہو سکتا ہے. تو اس نے یہ کیا ہے کہ اس نے اپنی داڑھی وہ منڈوا لی. ترلی بھی ہمارا کول از منگ سب دی اجرا کے راستوم ہاتھ پاؤں ان کے باندھ کے وہاں پر ان کو رکھا گیا تھا. هغه دې کې قتل شوی و هغه چې قتل شوی و چې دا 30 لاکھ روپے تبا لگا کے دا معصوم مرسا قتل کیږي. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں احسن اوان. ناظرین، سر پہ ٹوپی، لمبی داڑھی اور مسجد کا پیش امام، لیکن اس کے چہرے کے پیچھے چھپا ہے خوفناک راز. جی ہاں، میں بات کر رہا ہوں خزانے کے علاقے میں پیش آنے والے افسوسناک واقعے کی، جس میں پیش امام نے بچے کو اغوا کر کے کہاں پہ رکھا، کتنے روز تشدد کا نشانہ بنایا، پھر اس کے بعد ہوا کیا، یہ تمام ڈیٹیل میں اپنی اس رپورٹ میں آپ کو دکھاؤں گا. ہم ورثہ سے بھی بات کریں گے اور پولیس آفیشل کا موقف بھی لیں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیے. جی ناظرین، اس وقت میں اسی گھر میں موجود ہوں جہاں پر 7 سالہ مغوی بچے کو قید رکھا گیا تھا. پھر یہاں سے ہی جو مسجد کا پیش امام تھا تقریباً صبح 5 بجے اس نے پولیس کی گرفتاری سے بچنے کے لیے اسے پھر مردان شفٹ کیا تھا. میرے ساتھ وہ بچہ موجود ہے، آپ کو یہ پریکٹیکلی دکھائے گا اس کو کہاں پہ رکھا گیا تھا اور اس کو کھانا پینا دیتا تھا جو پیش امام ملزم تھا. یعنی اسیبہ تیدل تساتلی ہوئی تراشت کم ذکے ہوئے تھا. دې کې دلته برسلانه خوړه کړې وه دلته نه رسېدو. ها څو ورځې دلته ناست وې؟ 3 ورځې. همدې باتروم کې وې 3 ورځې؟ او روټۍ موټۍ به یې درکوله دله؟ څه شی به یې درکو؟ خیر کیرو کیر به یې سره درکو او نشه کې پکې اچولې وې هر څه. ما وکتل ما نه خوړل لیسته مې دې کې واچولې. ها او ته چې 3 ورځې دې باتروم کې وې یریدې به نه؟ نه یریدو. نه یریدې؟ یریدې به؟ تا به څه وې جړل به دې؟ او کاري صاحب به چې راتلو هغه ته به تا څه ویل چې ما پرېږدې زه کور ته لاړ شم؟ نو ته یې تړلې وې دلته؟ لاسونه دې خوږ دي؟ وښایه کوم ځای خوږ دی؟ دا ځایونه خوږ دي. او والې مړی ته هم درته تېزندی اچولی وه؟ ولې؟ درې ورځې چې ته دې باتروم کې وې بیا ته کله بوتلې؟ چېرته یې بوتلې؟ دغه ته مردان ته؟ مردان ته یې بوتلم. نو ته اوده وې هغه ټایم چې کله؟ هلته مې پلار راغلی ایسته پیدا شوم ایسته هغه یې جیل ته بوتلم. تا قاضي صاحب له روټۍ به وروړه؟ او کار صاحب له هم روټۍ راوړه. او قاضي صاحب څه ویل درته؟ کار صاحب یې څه نه ویل. نو دلته یخني به ستا کېده که نه؟ دا برسته مې اغوسته. نو ستا خو مخامخ کور دی که نه؟ تا به اواز کولو چغې مغې به دې والې که نه؟ نه هغلته دی. چا اورېده نه ستا اواز؟ نه. خولې راله کلکه بنده کړ. ما لوگ ډېر آواز کړ چا نه اورېدو. او بابا درته یادېدو؟ مور پلار ته یادېدل؟ تا به جړل نو قاضي صاحب به څه ویل؟ تا به چې جړل ابل چې مه جاړه. او 3 ورځې صرف تا له کیر یې درکړی؟ صرف به کیر درکو؟ دغه یو کیر دی دکه یو. کم یو دی؟ ته راشه وکړه. دا یو دی. دا کیر به تاله درکو؟ به 3 ورځې تا دا کیر خوړلی؟ نه ایسه باتروم کې اړته. تا به نه خوړو؟ ولې دې کې نشه وه؟ اوس
قاری صاحب سره بیا ملاو شوې چې پولیسانو ونیولو پولیس چې ونیولو قاری صاحب ته چې څه وخت قاری صاحب بوتلې هغه غټه غټه ګیره وه اوس قاری صاحب ګیره نشته دی ګیره یې څه شوه خړاوړې وه ولې بیا دې پېژندو چې کله یې ګیره وخوړله که نه دې پېژندو جی ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ ڈی ایس پی خزانہ سرکل انعام اللہ موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. سر بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا. ایک افسوسناک واقعہ ہوا, پیش امام تھا, بچے کو اغوا کیا, یہ واقعہ کب رونما ہوا, کیسے ہوا, پلاننگ کہاں پہ ہوئی تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. احسان بھائی بہت بہت شکریہ. مورخہ 5 جنوری کو رات تقریباً 10:30-11 بجے کے قریب مدعی تانے آتا ہے اور اپنے بچے کی گمشدگی کے متعلق وہ رپورٹ کرتا ہے کہ صبح 12 بجے دوپہر 12 بجے میں گھر سے نکلا ہوں, بچہ بھی میرے ساتھ تھا. گھر کے باہر میں نے اس کو 50 روپے دے کے دکان کی طرف رخصت کیا اور میں کام پہ چلا گیا. پھر رات 7:30 بجے گھر سے مدعی کو کال آتا ہے کہ بچہ حسیب اللہ موجود نہیں ہے. اس کے بعد وہ بچی کی تلاش شروع کرتے ہیں, رشتہ داروں کے گھر میں اور ہمسایوں کے گھر میں, ادھر ادھر وہ محلے میں چیک کرتے ہیں. بچہ ان کو نہیں ملتا, لیکن اس دوران اس کو میسنجر پہ میسج موصول ہوتا ہے کہ آپ کا بچہ ہمارے پاس ہے, وہ محفوظ ہے اور ہم ان کو محفوظ مقام پہ منتقل کر چکے ہیں. آپ بچی کی تلاش نہ کریں بلکہ ہمارے ساتھ بات کریں اور ہمیں 30 لاکھ روپے دیں تاکہ ہم آپ کو بچہ واپس کریں. ہم نے فوراً مدعی کی رپورٹ پہ مقدمہ درج کیا, اسپاٹ کا وزٹ کیا اور پوری جو ہماری سینئر ہیں ہائی اپ سے ان کے نوٹس میں سارے حالات واقعات لا کے ان کے ساتھ پراپر وہ کیس ڈیٹیل ڈسکس کی اور ایک طریقہ کار کے متعلق ہم نے تفتیش کا آغاز کیا. مختلف ٹیمیں ہم نے تشکیل دی کہ کیا کیا ہم نے کرنا ہے, کس کس طریقے سے کرنا ہے. ڈیورنگ انویسٹیگیشن ہمیں جو ہے نا یہ بات سامنے آئی کہ جو وقوع ہے یہ مقامی مسجد اور مدرسہ کے پیش امام تھے جس کا نام ہے احمد علی ولد غلام فاروق سکنہ تنگی ضلع چارسدہ. وہ تقریباً 1.5 سال سے یہاں پہ امامت اور درس و تدریس کا کام کر رہا تھا, لیکن وہ مقروض تھا تقریباً 30 لاکھ روپے. اس دوران مدعی مقدمہ نے ان کو 5 لاکھ روپے بطور قرضہ حسنہ بھی دیے تاکہ وہ جو قرض دار ان کو زیادہ تنگ کر رہے تھے ان سے اپنی جان چھڑائے. تو ملزم کی گرفتاری کے بعد ملزم نے یہ بتایا کہ اس دوران میرے ذہن میں آیا کہ چونکہ ان لوگوں کے پاس پیسے بھی ہیں اور یہ رحم دل بھی ہیں تو میں ان کا بچہ اغوا کر کے ان سے مزید رقم لے کے اپنی جو ہے نا وہ قرض وہ ختم کرتا ہوں. اس کے لیے اس نے میسنجر پہ اپنی فیک آئی ڈی بنوائی تقریباً 2-2.5 مہینے قبل, اور اس کے بعد وہ مسلسل ان کو فرینڈ ریکویسٹ بھیجتا تھا. ملزم نے بتایا کہ چونکہ یہ فیک آئی ڈی ایک فیمیل کے نام پہ تھی اور ان کے ساتھ زیادہ تر فیمیل فرینڈس تھے, تو اس وجہ سے یہ مدعی مقدمہ یا اس کے بھائی یا اس کا بہنوئی ان کے فرینڈ ریکویسٹ ایکسیپٹ نہیں کر رہے تھے. پھر روز وقوع ان کو موقع ملتا ہے, ان کی بیوی اپنے گھر میں کی گئی ہوتی ہے, یہ گھر میں اکیلا ہوتا ہے اور چونکہ ان کے بچے نہیں ہوتے, یہ بچے حسیب اللہ اس کے بھائی یہ اکثر اوقات ان کے گھر میں کھیلتے تھے اور ان کو گھر میں کھانا وغیرہ بھی دیتے تھے. تو یہ حسیب اللہ اکیلے اس کے گھر میں کھیلنے کے لیے گیا ہے. اس دوران جو ملزم ہے اس نے کہا ہے کہ یہ تو ایک اچھا موقع ہے. اس نے اپنا گیٹ اپ چینج کر کے عورتوں کا گیٹ اپ بنایا ہے اور بچے پہ چادر ڈال کے بچے کو اٹھایا ہے, اور اس کو چونکہ اس کے کرائے کا مکان ہے اوپر پورشن میں وہ رہتا ہے تو اس میں کے باتھ روم کے اندر اس کو تقریباً 2 دن تک وہ اس کو محبوس رکھا ہے. پھر جب پولیس وہاں پہ مختلف سرچز وغیرہ کرتی ہیں, وہاں پہ بار بار گئے ہیں ایس پی صاحب نے, میں نے خود ایس ایچ او صاحب اور جو ہماری دوسری ٹیمی تھی وہ چونکہ ہر وقت اسپاٹ پہ موجود رہتی تھی مختلف کام انجام دہی کے سلسلے میں. اس دوران جو ملزم ہے وہ پریشرائز ہوا ہے پولیس کے ڈیٹرنس کی وجہ سے. اس نے کہا کہ یہ تو یہاں پہ میں محفوظ نہیں ہوں, اور اس نے اس دوران اپنا جو میسنجر آئی ڈی تھی اس کو بھی آف کر دیا, اور رات کے تقریباً 5 بجے پھر وہ موٹر سائیکل جو کہ اس نے اپنی بہنوئی سے وہ لے کے آیا تھا اس مقصد کے لیے, تو اس نے موٹر سائیکل پہ صبح 5 بجے حسیب اللہ کو جو کہ اس وقت سویا ہوا تھا اپنے ساتھ موٹر سائیکل پہ بٹھا کے یہاں سے وہ گیا ہے تنگی کے اوپر جو ممن کا علاقہ ہے پڑانگار.
वहाँ पे गए हैं, लेकिन उसको वहाँ पे महफूज ठिकाना नहीं मिला। उसके बाद वो मर्दान का इलाका है सलीम खान, वहाँ पे गया है, लेकिन वहाँ पर भी उसको किसी ने पनाह नहीं दी। तो उसके बाद उसने कहा कि मैं जल्द से जल्द मुद्दई मुकदमा से पैसे वसूल करके बच्चा उसको हवाला कर दूँ। तो उस दौरान उसने उसके व्हाट्सएप नंबर पे कॉल की है और उसको बताया कि आप मर्दान पैसे लेके आ जाएं ताकि मैं बच्चा आपको हवाला कर दूँ। मुद्दई मुकदमा और हमारी पुलिस टीम हम मर्दान गए हैं, लेकिन उसने शायद कि उसके साथ कोई था या उसने खुद पुलिस की मूवमेंट देखी होगी या उसको वो जगह मुनासिब नहीं लगी। उसके बाद उसने उसको बताया है कि आपको जो है ना रात के 8 बजे या 8 के करीब में लड़मा कब्रिस्तान में बच्चे को हवाला करूँगा। तो उसके बाद हमने जब वापस आए हैं तो हमने अपनी डिप्लॉयमेंट पूरी तरह से लड़मा कब्रिस्तान में कर दी, उसको पूरी तरह से कवर किया, बल्कि उसके ज़्यादा उसी एरिया को हमने कवर किया। तकरीबन 8 साढ़े 8 के दरमियान ये मुलजिम मोटरसाइकिल पे बच्ची को लेके जो उसने मुतय्यन करदा जगह थी वहाँ पे वो आ रहा था कि हम पुलिस पार्टी ने उसको वो पकड़ लिया, उसको गिरफ्तार किया और उसके कब्ज़े से हमने एक 30 बोर पिस्टल और वही मोबाइल जिसमें मैसेंजर में वो फेक आईडी भी थी, वो मोबाइल भी रिकवर किया और बच्चे को बहफाजत बाजियाब किया। लेकिन जब हमने बच्चे को बाजियाब किया है तो बच्चे के हाथों पे ज़ख्मात के निशानात थे, बच्चे के पाँव पे ज़ख्मात के निशानात थे और बाद में बच्चे ने हमको बताया कि उसने बहुत टाइट तरीके से मेरे हाथ और पाँव बांधे हुए थे और मेरे मुंह पे भी उसने कपड़ा बांधा हुआ था। 2 दिन तक उसको बाथरूम में रखा है। ये तो अल्लाह का खुसूसी फजल है कि इतनी सर्दी के बावजूद, इतनी लंबी लंबी रातों के बावजूद और जो उसको इस तरह गैर मुनासिब जगह पे रखा था, इसके बावजूद ये बच्चा महफूज रहा। सर आपने बड़ी डिटेल के साथ बात की, बहुत जामिया आपने सारी डिटेल बताई। एक सवाल आपसे पूछूंगा, चूँकि ये जो कारी साहब था उसने जब बच्चे को अगवा किया उसकी अच्छी काफ़ी सुन्नत के मुताबिक बड़ी बड़ी दाढ़ी भी थी। अब जब आपने मुलजिम को पकड़ा उसने क्लीन शेप की हुई थी, तो बड़ा ही शातिर नहीं था जिसने हुलिया भी चेंज किया? ड्यूरिंग इंटरोगेशन मुलजिम ने बताया कि जब मैंने ये वक़ूआ कर डाला, बच्चे को मैंने अगवा किया, तो उसके बाद मेरे जहन में ये ख्याल आया कि ये तो मैं इसमें पकड़ा भी जा सकता हूँ और कुछ और भी मिसहैप हो सकता है। तो उसने ये किया है कि उसने अपनी दाढ़ी वो मुंडवा ली और उस दाढ़ी को भी उसने घर में किसी जगह जो है ना वो महफूज कर लिया, ताकि अगर कोई मिसहैप होता है या उसको पुलिस पकड़ती है या किसी और तरीके से उसका जो ये सारा प्लान है वो ख़राब होता है, ताकि उसके पास उसने ख़ुद अपनी तरफ से एक फिर स्टोरी बनाई हुई थी कि मैंने ये चीज़ें लोगों को जो है ना वो बता के उनको कन्विंस करना था। लेकिन अल्लाह ने खुसूसी करम किया है कि उनके इस सारी प्लानिंग के बावजूद उनके इतनी जो उसकी मेहनत थी मुलजिम के उस पर पानी फेर दिया अल्लाह ताला ने और हम पुलिस पार्टी जो है ना वो कामयाब हुई है। क्या कहेंगे एक बंदा जो आलिम भी हो, कारी साहब भी हो, पेश इमाम भी हो और फिर ऐसा वाक़या भी करे, तो ये दीन के नाम पे एक वो नहीं लगाया इसने, हमें गुमराह करने की कोशिश नहीं की? अफसोस की बात है, लेकिन बतौर इंसान हम जो काम करते हैं हम अपने आमाल के खुद ज़िम्मेदार होते हैं और किसी इंडिविजुअल के किसी फ़ेल को मज़हब से या किसी ख़ास तबके से या किसी ख़ास सेक्ट से उससे जोड़ना ये मुनासिब नहीं है। ये हमारे अपने आमाल हैं, हमारी अपनी ज़हनीत है। चूँकि ये मकरूज़ था तो अपने कर्ज़ों के बोझ की वजह से उसका जो जहन था वो काम नहीं कर रहा था। उसका जहन सिर्फ यहाँ तक उसकी सोच थी कि मैं किस तरह किसी से पैसे लेके अपना कर्ज़ जो है ना वो ख़त्म करूँगा। उसने ये नहीं सोचा कि अपने कर्ज़ ख़त्म करने के लिए मैं एक इंतहाई संगीन वारदात कर रहा हूँ और ये एक ऐसी वारदात थी कि उसके जो नताइज थे वो इससे भी भयानक हो सकते थे। तो मेरे ख़्याल में ये उसका एक इनफरादी अमल है और वो अपनी अमल का ख़ुद ज़िम्मेदार है और किसी से भी बतौर इंसान चूँकि कमज़ोर है तो किसी से भी इंसान से आप कोई भी जो जुर्म है उसकी तवक्को आप कर सकते हो। चूँकि हमने देखा उसकी बड़ी दाढ़ी थी, अब क्लीन शेव है, घर वालों उसको कुछ कहा है उसने कि घर वालों ने मुझे बताया या कहा कि दाढ़ी क्यों हटाई? वारदात के टाइम के बाद बच्चे की रिकवरी तक उससे उसके घर में, चूँकि उसकी बीवी अपनी मेकी गई हुई थी, घर में उसके साथ कोई और रिश्तेदार नहीं था, न वो किसी दूसरे रिश्तेदारों से मिला है और उसने ज़्यादातर ये भी किया था, वो कहता है कि मेरा चेहरा कोई नहीं देखता,
میں زیادہ تر جو چادر ہے وہ اوڑے رکھتا ہوں اور جو میری داڑھی وغیرہ ہے وہ ویسی بھی جو ہے نا وہ چھپی رہتی ہے. تو اس وجہ سے ساری وقوع کے دوران جہاں تک اس کو کسی نے نہیں دیکھا. آپ نے تفتیش کی, بڑی بہترین تفتیش کی ہوگی, پوچھ گچھ بھی بڑی اچھی طریقے سے کی ہوگی. اس کا کوئی بیک گراؤنڈ کچھ پتہ چلا, کسی سے کوئی تنظیم سے کوئی تعلق وغیرہ تو نہیں ہے؟ کیونکہ انتہائی شاطر ہے, پھر ایسے علاقے میں اسے قیام پذیر بھی تھا اور ایسی واردات بھی اس نے کی تھی. تو کچھ ایسا کچھ ملا ہے کچھ؟ ابھی انویسٹیگیشن کے ابتدائی مراحل ہیں اور اس کی ہمیں جو ہے نا وہ پراپر کسٹڈی مل چکی ہے. انویسٹیگیشن ٹیم محنت کر رہی ہے کہ ان کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ سامنے آئے اور انشاءاللہ تفتیش کے بعد جو ہے نا پتہ چلے گا کہ آیا ان کی بیک گراؤنڈ کس طرح ہے. لیکن ابھی تک جو پتہ چلا ہے وہ مقروض رہا ہے اور اپنی مقروضیت کی وجہ سے, قرض کی وجہ سے اس نے جو ہے نا یہ جرم کیا ہے. آپ سے میں آخری سوال کروں گا, بچے کے ساتھ خدا نخواستہ کچھ زیادتی وغیرہ تو نہیں کی؟ الحمدللہ بچے کے ساتھ تو بالکل اس نے کوئی زیادتی وغیرہ نہیں کی بظاہر, لیکن اس کے باوجود بھی ہم نے اس کا پراپر میڈیکل کروایا ہے تاکہ پراپر میڈیکل کے بعد ہی ایکسپرٹ ہی یہ ہمیں بتا سکتا ہے کہ بچہ کس حالت میں رہا ہے. ناظرین, ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے مغوی حسیب اللہ کے والد, ان سے بات کریں گے. ډیره مهرباني تاسو ټایم راکو, خپل نوم راته وایئ, بیا راته وایئ چې دا واقعه شوې وه څنګه وه. السلام علیکم جی, ډیره مهرباني. دا عطاالله نوم مې دی, زما زوی حسیب الله نوم و او دا واقعه داسې شوې وه, زه خپل دکان ته سهار داسې 9-10 بجې ځم او دا زما ورور د مخامخ دا دکان دی, دی دکان کې دا روزګار کې دا کور کې یو مشر شته دی, بس موږ به هم ګرځو خپل روزګار به کوو. زه سهار 9-10 بجې تلم دکان ته او داسې 6-6:30 بجې فون رالی چې ستا زوی ورک دی, نشته دی. چې زه رالم خو زه هغه ټلیفون وشم, زه کلي ګاونډ خبره ده به دلته به رایي, چېرته به ماماګانو کتلې, ترکه به تلې. د هغې نه پس چې دا معلومات مې ماماګانو له وکړو سړي پته نه لګېده. بس دغه ټیم نه خپلو لاسو نه دم لاړی. بس 100% دا مطمئن شوم چې بس سړی خو من نه تللی ده چې هر چا وړی خپل سړي وړی خو سړي پته نه لګي. ماخوستن دا قاري صاحب مال رالی, شخصي دا کوم قاري صاحب چې دا کیم کړی دا کیس یې کړی دی, ما ته ویلې صورت یاسین ستا لپاره جومات کې ختم وکړو او په هغه ترجمه مې کوله, هغې کې مې نو دعا وکړه خدای به خیر کړي, پرېشر مه اخله. خو شپه وه تېرېدله, خو شپې 2 بجې وې لاړم اف آی آر بیا هلته دغه کې درج کړو په تاڼه کې خزانه کې اف آی آر چې درج کړو. واپس چې رالو سهار دې قاري واپس مال رالی, بیا راته وویل چې خفه کېږم خدای به خیر کړي. دقه قاري صاحب دا گیم او دې هلکانو سره به دې دغه کې ګرځېدو, تسلیانې مې هم درکولې, تسلي به هم راکوله او زموږ سره به دې حجره کې کېناستوم. هغې باوجود د دې قاري صاحب سره احسانات زما خپل شخصي, دا 2 بچي اوس زما سبقونه ویلې, دې قاري صاحب یو 2 میاشتې مخکې ماته یو میسیج واورو, هغه په دې اوس په ډیټیل کې پروت دی. هغه ماته ویل په ما باندې 30 لکه روپۍ قرض دی او داسې کار راله وکړه چې دا ښځې او د مور کنځلې راته دا سړی په واټساپ باندې کوي, بېشرمي راله کوي, دا قرض راله یو طریقه باندې خلاص کا. زما کور ته رالی داسې کار مې وکړو, ما د ورونو سره مشوره وکړه, مال د سړي باندې قرضه ده, زه شا زکات یا داسې خو قرض چې څه وله ورکړو چې دا معاملې به دا ختمې کړي. نو دغه باوجود ما 2 میاشتې مخکې دته یو 15 لکه روپۍ قرض حسانه ورکړم, دا سوال خپله معامله به ختمه کړو. زه کنځلې منځلې به ته دومره نه کړې, معامله مې ول ختمه کړه. چې معامله ختمه شوه نو دې نه پس ما ته پته نه وه, د یو آی ډي جوړه کړې وه, هغې فیک نیوز دغه باندې میسنجر باندې ما ته میسیج رالی, دا ماشوم چې ونیول شو دغه آی ډي ما ته یو 10 ورځې مخکې به یو هلو میسیج شوی و, هلو میسیج به یو 10 ورځې مخکې ما ته شوی و, د ښځې په نوم ښځې په نوم باندې آی ډي وه او پروینه جمیله پروینه صدا په دې په نوم باندې آی ډي جوړه کړې وه. بیا په میسنجر دا کالونه چې راتلل د 10 ورځې یا 10 ورځې مخکې ما سره په دې باندې هلو میسیجونه به راتلل, خو خبرې نه راغتلې او دغه رنګې لیکل میکل شوي وو. خو زه دغه شپه وه تېره شوله, ډېره سخته وه. سبا د ای سی پي صاحب او سی پي یو صاحب او دا ډي سي پي صاحب او سی شو صاحب دا ټول راغلل, د غرمې نه سټارټنګ وشو, شروع شوه. خو باوجود د احسان دغې نه پس دې سړي کې موږ لږ داسې حساب و چې دا موږ سره هغې نه پس بیا داسې ډېر نه کېناستو. پته موږ ته هم داسې لږه لږه لګېده. ورونو یو ورځ موږ پرې اعتراض کړی و, هغه کې ضیاءالرحمن نوم یې د هغه دا وویل چې دا سړی تاسو نه کښېني, د معلومات وکړئ, دا ولې نه کښېني, لکه تیاره پکې وه مخکې نه چې بس دغه کار د کړی خو بس هغه شوی, خو موږ سره بیا نه کېناستو. د هغې نه باوجود شپه وه تېره شوه, دا 2مه شپه هم تېره شوه چې تېره شوه, دغې باوجود
دا سړی بس کله مردان ته وړي یا نوخار ته وړي چې هر چرته وړي د تختولي بس هغه حساب تا خو تاسو د علاقې کاری صاحب او پیش امام او تاسو پس منځونه کړی دي قرآن سبقونه مسویلی نو یقینا مراسي چې هغه بده یقین یو پیسه د پینوز منګه چې یقینا په خدای مخامخ 2 غزه کور دی 2 غزه ممس کې فاصله د یو لار ده نو ورختی به کتلې به او چې مونږ بیا وکړه لګه اوس خو ګیرم والی را تاسو کتلې جی ګیره چې ول ما د عقل می وخت خبر نو چې موږ د خپونه دم لاړ کتلې مو ته شو د شرم دراسه هغه نه شرمې د موږ شرمې دلو نو ملاو شوی وسره ملاو څنګه شبه سړی تاسو د مرګ کار وکړي بلاوېدل نو چې لکه پولیس چونی ولو نو خبره څه پیغمانتیا څه نه ما څه هیڅ خبره نه ما اوس پیغمانتیا څه خبره دا او د جرب کړی چې پیغمانتیا خبر ته ضرورت نشته دی او تاسو چې کله فون میسج وکړو په میسنجر باندې یا کال وکړو څومره تاوان ده اوس مال 30 لک روپۍ تاسو بندوبست کړو د 30 لک روپۍ بندوبست په خپل موږ سوچ کړو چې دا څنګه څنګه میسجونه د دې حال داس باندې کول چې لکه زمنګ ورور راته لګي یا راته ترزوی لګي هغه د میسجونه لګل ما د ورور به بیل نوم اخیستو د ترزوی نوم مې بیل اخیستو هغه راته یو داسې تصویر را لېږلی داسې دمکي را لېږلی و زموږ یو ترزوی یو شپږ اووه میاشتې مخکې وفات شوی و په ساده کې چای ایشتلی و هغې تصویران یې راولېږل چې دا سړی ما وژلی و تاسو ته ما 30 لک روپۍ ډیمانډ کړي تاسو ما هغه ټایم کې نو پوره کړی هغه هم 30 لک ډیمانډ هغه هم 30 لک اغوا شوی و هغه دی کې قتل شوی و هغه چې قتل شوی و چې دا 30 لک روپۍ ته ما لرانه کې دا ماشوم هم ستا قتل کېږي او دا قتل هغه ما کړی دی او دویمه دا خبره کول په میسج کې موجود دی هغه ما تاسو تانه تلاش اف آی آر وکي غزر اف آی آر وکي موږ ته هیڅ هم نشي رسیدل موږ دا کار دی دا روزګار هم دی خالق د سه د پسړوري ودا ویلې دا دم کې ما تراکه به اخیر ګل د قتل روا دی ما ته په میسج کې وځي دا خو ماشوم دی ماشوم څه کې ورته په رحم وکي پیسې راولېږي 30 لک روپۍ دا خبره هتري اوس نو اوس ماشوم ته یو نوې ژوند ملاو شو نوې ژوند نو چې بس دا ځکه سوچ او فکر کې ملاو او ژوند مې ملاو شي نن سبا د اعتماد او د اعتماد خبرې ختمې دي د سبا اوس بچا اعتماد وکړو ولې تاسو مال حال به کتلی دي قاضي صاحب نو بس هغه لالچ کې بس لالچ نو چې هغه بس هر څه تیرو د سړی د خپل ژوندۍ د نقشې او د مخ د روح نه تیرې هر څه نه تیرې لهجه بدلول مخ ګیره ختمول او د هر څه کول هغې باوجود د دې نه به دا غټ کار نورم کولی شي تا کېدی نه شي چې دا دومره سوچ کولی شي او دی نه غټ کار هم کولی شي کار جی ناظرین اس وقت میں مقصود آباد میں اس جگہ پر موجود ہوں جہاں پر بچے کو اغوا کیا گیا تھا اور پھر اس سے پہلے بھی میں نے آپ کو وہ جگہ دکھائی جہاں پر بچے کو قید رکھا گیا تھا محبوس کر کے رکھا گیا تھا میرے ساتھ ایس ایچ او خزانہ طارق روغانی موجود ہے ان سے بات کرتے ہیں بہت شکریہ طارق بھائی بچے کا گھر شاید یہ والا ہے یہاں سے بچہ اغوا ہوتا ہے سامنے ان کا ہمسایہ جو پیش امام تھا وہاں پر تھوڑی سی ڈیٹیل بتا دیں قاری صاحب جو تھا اس نے پلاننگ کیسے کی تھی بچے کو پھر یہاں سے شفٹ کیسے کیا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم تھینک یو احسن بھائی آپ آئے یہاں پر یہ جو متاثرہ بچہ ہے یہ ان کا گھر ہے اور یہ جو پیش امام تھا یہ ان کا گھر ہے جو انہوں نے رینٹ پر لیے تقریباً 7-8 ہزار وہ رینٹ پے کرتے تھے اس میں یہ جو متاثرہ بچہ ہے ان کے والد صاحب اس میں ان کی مدد بھی کرتے تھے وہ جو بیک سائڈ پر جو مسجد ہے ان کے وہ پیش امام تھے اکثر اوقات یہ جو متاثرہ بچہ ہے یہ کھانے پینے کا سامان وغیرہ یہ ان کے گھر پہ لے کے جاتے تھے تو وقوع کے روز بھی یہ جو بچہ تھا یہ وہاں پر ان کے گھر گئے ایز یوزول تو پھر انہوں نے عورتوں کے کپڑے میں ان کو ڈھانپائے اور جو اسپاٹ آپ نے دکھا دیا جہاں پر ان کو رکھا گیا تھا تو پھر وہاں پر لے کے گئے اور ان کو ہاتھ پاؤں ان کے باندھ کے وہاں پر ان کو رکھا گیا تھا تقریباً 2 دن ان کو رکھا گیا تھا اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیابی دی اور ان کو ہم نے اریسٹ کر لیا اچھا چونکہ قاری صاحب کا گھر یہ ہے تقریباً 100 قدم کے فاصلے پر وہ مدرسہ بھی ہے جی سننے میں یہ بھی آیا ہے کہ جب یہ بچہ اغوا ہوا تھا اس رات آپ بھی آئے ڈی ایس پی بھی آئے اور افسران بھی آئے اسی پیش امام کے پیچھے آپ نے باجماعت نماز بھی ادا کی بالکل انٹرسٹنگ بات یہی ہے کہ اس دن ہم آئے تھے رات کو ایس پی صاحب بھی تھے ڈی ایس پی صاحب اور میں خود تھا ہماری ساری نفری بھی موجود تھی اگر آپ کا کیمرہ مین یہ جگہ دکھا دے یہ جو بیٹے کے ہم یہاں پر بیٹھ کے ان کے ساتھ ہماری کافی وہ ڈسکشن ہوئی تھی اس کیس کے حوالے سے اور یہ جو مسجد ہے یہاں پر ہم نے مغرب کا نماز بھی ان کے پیچھے پڑھا تھا باجماعت
ہمیں پتہ نہیں تھا، بلکہ کسی کو بھی پتہ نہیں تھا کہ جو ملزم ہیں یہی پیش امام صاحب ہوں گے. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیابی دی ہے اور ہم نے بچہ بھی ریکور کیا اور ان کو اریسٹ بھی کر لیا ہے. اچھا یہ بھی تھا انویسٹیگیشن میں، یہ بھی آدمی سامنے آئی کہ جو پیش امام تھے انہوں نے داڑھی جب منڈوائی اپنی تو کسی ڈاکٹر کے پاس گیا کہ مجھے کوئی ایسی میڈیسن دے میری داڑھی بڑی ہو جائے، تو یہ تھا اس طرح کچھ تھا سین؟ بالکل. انہوں نے یہ جو پیش امام صاحب تھے انہوں نے تقریباً 3-4 مہینے سے یہ پلاننگ بنائی تھی. یہ جو فیک آئی ڈی تھی انہوں نے 3-4 مہینے پہلے بنائی تھی اور ان کو فرینڈ ریکویسٹ وغیرہ بھی بھیجے تھے. یہ جو متاثرہ بچہ ہے ان کے والد صاحب کو اور ان کے جو چچا ہے سب کے فیملی ممبرز کو انہوں نے وہ فرینڈ ریکویسٹ وغیرہ بھیجے تھے. اور جیسے ہی یہ اپنے کام میں کامیاب ہوئے ان کو کڈنیپ کیا ہے، تو پھر بعد میں اسی میسنجر کے تھرو جو ایک لیڈی کے نام سے بنائی گئی تھی وہ آئی ڈی، تو ان پہ ان لوگوں سے وہ ڈیمانڈ کر رہے تھے. انہوں نے اپنے آپ کو چھپانے کے لیے اپنا حلیہ تبدیل کیا تھا، داڑھی وغیرہ انہوں نے کلین شیو کیا تھا. تو بعد میں یہاں پر ایک ڈاکٹر صاحب ہے، ان سے بھی ہم بیانات وغیرہ لیں گے. تو ان کے پاس گئے اور ان کو بتایا کہ کائنڈلی آپ مجھے کوئی ایسی دوا دے کہ یہ جو میری داڑھی ہے یہ 1-2 دن میں واپس بڑی ہو جائے. تو ڈاکٹر صاحب نے دی ان کو دوائی؟ نہیں، انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی دوائی تو ابھی تک ایجاد نہیں ہوئی ہے کہ جس سے 1-2 دن میں آپ کی داڑھی واپس آ جائے. اچھا طارق بھائی، ایک آخری سوال آپ سے پوچھوں گا. میاں بیوی کا رشتہ انتہائی مقدس رشتہ ہے، پھر باپ بیٹی کا رشتہ، پھر ماں باپ کا رشتہ، ان سے تو اعتماد اٹھتا جا رہا ہے. آپ نے بھی وہ کیسز دیکھے ہوں گے، ہم نے بھی کور کیے ہیں. اب چونکہ قاری صاحب پیش امام اور پھر بچوں کا اور ان کا پڑھانا ان کے مسجد میں وہ رشتہ بھی جو ہے اس کو کوئی ٹھیس پہنچی ہے، کیا کہیں گے ہمارا معاشرہ کس جانب جا رہا ہے؟ احسن بھائی، یہ ہماری بدقسمتی ہے، ہمارے معاشرے کی بدقسمتی ہے. جیسے آپ نے فرمایا کہ شوہر بیوی کا وہ رشتہ، باپ بیٹے کا رشتہ، ابھی انفارچونیٹلی جو استاد اور شاگرد کا وہ رشتہ ہے وہ بھی متاثر ہو رہا ہے. میں آپ کے کیمرے کے توسط سے پبلک کو ایک میسیج دینا چاہتا ہوں کہ جس بندے پر آپ ٹرسٹ کرتے ہیں تو برائے مہربانی ان کو پہلے آپ چیک کیا کرے کہ یہ بندہ جو شرافت کا لباس انہوں نے اوڑھا ہے آیا یہ ٹرسٹ کے قابل ہے یا نہیں ہے. ہمیں کسی بھی بندے پر بلائنڈ ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے. تو یہی میرا میسیج ہے پبلک کے لیے. یہ وہ گھر ہے جہاں پر قاری صاحب نے اس بچے کو قید رکھا تھا؟ جی بالکل، یہی وہ گھر ہے. اس میں یہ پیش امام صاحب اور ان کی بیوی جو ہے وہ رہتی تھی. وہ کوئے کو روز جو پیش امام صاحب کی بیوی ہے وہ اپنے والد صاحب کے گھر گئی ہوئی تھی اور پیش امام صاحب یہاں پر اکیلے تھے. تو ان کو کڈنیپ کر کے وہاں پر جو تیسرا منزل ہے اس کے واش روم میں انہوں نے بند کیا ہوا تھا بچے کو. بہت شکریہ. تھینک یو. ناظرین، ہماری آج کی کہانی اعتماد کے قتل کی ہے اور یہ ایک ایسا جرم ہے جس نے سب کو ہلا کر رکھ دیا. اگلے پروگرام تک اجازت دے اور دیکھتے رہیے جرم داستان.